بسم الله الرحمن الرحيم. وسميته بهداية النحو معلوم کی خود دی مختصر لرا په هدایت النحو سرا. سما يسمي تسمية باب تفعيل دو مفعول غواړي. سميت فعل فاعل هو ضمیر هغه مختصر تراجی دی هغه مفعول او بهدایت النحو با حرف جر هدایت مضاف النحو مضاف الیه مضاف سره د مضاف الیه نه متعلق دی تر سمیته پوری نا مجرور د جار دی او جار سره د مجرور متعلق دی تر چا پوری. په دې باندې یو سوال لې هغه دا دی چې باب د تفعیل دو مفعول غواړي او دواړو مفعول ته بالذات متعدی وي حرف جر پکې واسطه نه وي. نو دلته سمیته کې هو ضمیر دا مفعول اول ځکه منصوب متصل ضمیر دی مفعول اول شي او بهدایت النحو دا مفعول ثانی دی. نو په کار دا چې دې کې باندې ځکه مفعول ثانی ته د څه کیږي متعدی کیږي بالذات او دلته متعدی شوی په واسطه د حرف جر سره چې بادا سوال باندې پوه شوي. نو دشي دی ولی نو ویل چې سمیته هدایت النحو سمیته لکه زوی ما سمیته زیدا ما په هغه باندې نوم کې خود د چی شي ولته به زیدن نه یو دلته تا با ولی زائده کړی دا. جواب دلته دا با زائده دا خلاف القياس دلته با زائده دا خلاف القياس د قانون خلاف با زائده شوی دا ځکه قیاسن چې با زائده راځي په درې ځایونو کې راځي. په څو ځایونو کې؟ یو په جواب د استفهام کې چې په حل سره استفهام شوی هل زید بقائم هل قیاسن ذاتی د پاره د تاکید د استفهام. دویم با زائد راضی په نفی کې هغه نفی چې په ما سره وي ما ولا مشبهتين بلیسا د هغه په خبر کې با زائد راضی قیاسن من د قانون مطابق پوښوي. او درم با زائد راضی په خبر د لیسا کې با زائد راضی په خبر دو دا باندې ان شاء الله یو په نحو د هدایت النحو کې ورست راضی. نو مصنف دا یو کار خلاف القياس کړی دی. قیاسن باب چرته زائد راضی په هل استفهام کې په خبر د ما ولا مشبهتين بلیسا کې په خبر د لیسا کې دا درې زینو کې قیاسن زائده کیږي او دلته غدرې واو زینو کې یو هم نه دی. پوه شي په خبره خو بای زائده کړی دنو او زائده د پاره د تاکید زائده د پاره نه څه مطلب د خلاف القياس دا کار کړی دی ځکه چې ورسته تفاعل نیولې دی. ما ورله خامخا د انم هدایت النحو ذکر کې خو دې دا خامخا د چا معنا کوم د با معنا کوم دا ذکر رجاء ان يهدي الله تعالی د امید د دین چې الله په دې کتاب هدایت کوي. پوه شو په خبره. نو خلاف القياس با زائده شوی دا د تاکید د وجنا د پاره د تفاعل د پاره د نیک پالی تفاعل منه په اسلام کې بد پال نیول نشته او نیک پال نیول. نبی علیہ السلام غزا د تبوک لته لکه دا کوم لار د فلانه دا کوم لار د فلانه
وای دا کوم لار دا وای مرحب وای دی باندې زو مرحب من مرحبا په دې کې به خوشالي وي به خوشالي را لکنه رومیان و تختیدل یو لک فوجو او د دیر سره مسلمانان نو ویریدل و تختیدل د سره جنگ ترانل وګوره نبی رسول الله نیک تفاعل نیول کړه دې نو مصنف هم دلته سکړه دې بای زائده کړی دا د پاره د تاکید د تفاعل د پاره د تاکید رجاء ان يهدي الله تعالی به د پاره د امید د دې خبرې چې هدایت به وکي الله په داسې حال کې چې اوچت دی به په دې مختصر سره چاته هدایت وکي الطالبین طالبانو ته ګوره جمله لا ختم نه ده سمیته فعل فاعل او سره د متعلق نه وس رجاء دا مصدر دی مضاف دی ان ناسبه مصدریه يهدي فعل لفظ د الله ذو الحال تعالی جمله ترنا حال ذو الحال سره د حالنا فاعل د ان يهدي شو ذو الحال سره د حالنا فاعل يهدي شو با حرف جر هي مجرور مضاف الطالبين مضاف الیه مضاف سره د مضاف الیه نه متعلق دا مجرور د جار شي به دی با حرف جر سره د مجرور نه دا متعلق تر ان يهدي پوری دا متعلق تر چا پوری ان يهدي پوری نو سراش ان يهدي ان ناسبا سره د فعل فاعل او متعلق نه مؤول په تعویل د مصدر سره مؤول په تعویل د مضاف الیه د رجاء شو او رجاء مضاف سره د مضاف الیه نه منصوب بنا بر مفعول له بنا بر مفعول له ګوراسي نه چې ما زارش نه کوي تاسو نه یادوي رجاء منصوب ده بنا بر د سمیتو د پاره مفعول له می تاسو ته نحو میر کې ویلو چې دوه قسمه ده یو وجودي بل حصولي وجودي هغه ده چې دا مفعول له موجود وي او فعل داغه د وجه نه واقع شي لکه قعدت عن الحرب جبنا د جنگ نه کېناستې ولې جبنا د وجه د بوزدلې نه د سړی کې بوزدلی مخ کې و او د جنگ نه ورسته کېناست تاسو وکنه و یعنی دا بوزدلی سبب شو د قعود د پاره او مفعول له حصولي دی ته وي چې دا فعل سبب وي د پاره د مفعول له فعل سبب وي لکه ضربت تعذيبا په طالب کې ادب نو خو کوته کې راواغست ادب په کې څه شو راغې نو دې ته مفعول له حصولي وي تحصيلي وي نو دلته وس دا رجاء کم مفعول له د مولانا د سمیتو د پاره ما نوم کې خو د هدایت النحو سره رجاء د پاره د امید دا نوم خو دل مخکیو کو امید مخکیو اوس بغیرېږي نومي خودل مخکیو کو امید مخکیو نومي خودل مخکیو ځکه دا تحصیلی دی د هدایت النحو نوم ته ما کتلې دي نو امید می پیدا شوه دی نو په دې وجه باندې ما نوم ورلسه کې خور اوس په جمله راټوله کې سما فعل توي فاعل هو مفعول اول بهدایت النحو کې با زائد مفعول ثاني رجاء مضاف سره مضاف الیه مفعول له فعل سره فاعل او سره مفعول به او سره مفعول له هنا جمله فعلیه خبریه معطوفه فمخکنی جمله به څه کوي عطف کوي فهذا مختصر د پاسه باندې بلا څه کوي اوس دا جمله معطوف علیها هم ده وسمیته معطوفه هم ده معطوف علیها د چا د پاره د دې ورتبته د پاره ورتبته وبعاطف رتبت فعل فاعل هو منصوب متصل ضمير مفعول به على مقدمة على حرف جر مقدمة معطوف عليه وبعاطف ثلاثة مضاف أقسام مضاف إليه مضاف سرد مضاف إليه ندا معطوف شف مقدمة بان مقدمة معطوف عليه سرد معطوف مجرور بجار جار سرد مجرور متعلق ظرف لغوة رتبته پورس شو متعلق شو رتبته پورس شو متعلق شو
با حرف جر د پاره د استعانت، با د پاره د استعانت. توفیق مصدر مضاف الملکی مانن فاعل له او دلته لفظا مضاف الیه ده، ځکه مصدر کله فاعل ته مضاف کیږي کله مفعول ته. نو دا توفیق چا ور کړی دی؟ دی ملک ور کړی دی، ځکه موږ یو چې دا فاعل له مانن. نو ګورئ الملکی مضاف الیه موصوف، العزیز صفت اول، العلام صفت ثانی. ملک موصوف سره د صفتینو نه دا مضاف الیه د توفیق شو. توفیق مضاف سره د مضاف الیه نه مجرور د جار شو، جار سره د مجرور نه متعلق تر رتبت پورې شو. وګوره رتبت فعل فاعل مفعول به او جار مجرور متعلق اول او متعلق ثانی، دا ټول چې راجمه کې جمله فعلیه خبریه معطوفه سره د معطوف علیه نه دا معطوف علیه شو په قبل جمله باندې فهذا مختصر باندې. نو بس جوړه توبه په نصحو داري ترکیب شو ترکیب شو چی یک بار دیگه بخوان ایمی خواه که ما هات پیر شد پوی نشو منو چی سری بیاری تیر وہ دقیق پاتی دی نو تی که خو نوری خبریم دی کن آقا بنوی ما یو خبرت تکو ما دا لفظ دا اللہ او تعالی عام طور سره ډیر نحویان صرفیان مولیان خطا کیږي، وای لفظ د الله موصوف دی او تعالی سره الله دسی الله تعالی چې اوچت دی نو خون خو کوي او که چا نه تاسو کو نو بیا ګیریږي سوچ دې مو څنګه ګیریږي دسی مطابقت په مابین موصوف او صفت کې په څو شیانو کې ضروري ده چې کله صفت بحاله وي او چې کله صفت بحال متعلقي وي پنځه بدلته خو بحاله ده کنه بدلته څو شیان لس او موجودي کې پار ترکیب کې څو څلور. نو مولانا لفظ د الله معرفه ده او تعالی صيغه واحد مذکر غائب فعل ماضی معلوم د باب د تفاعل ندا خو جمله ده او جمله من حيث الجمله نکره وی نو لازم ش توصیف د معرفه په نکره، لازم ش توصیف د معرفه موصوف معرفه ده چې الله تعالی جمله نکره ده او دا صحیح وی نه وی صحیح کنه. نو څه جواب بکې؟ جواب میکړو ترجمه کی استاد پام ته فکر نه همیشه لپاره خیال ته سوچ کوئ، پام ته فکر کوئ، خبره پوهیږئ. ما تاسو ویل چې ایهدی الله چې هدایت وکي الله په حال کون د الله کی تعالی چې اوچته په حال کون د الله کی نو الله ذل حال شو دا تعالی جمله تر نه شو د حال او ذل حال تر منځ مطابقت په تعریف او تنکیر کې ضروری نه وي. نو بس دا څه خبره. دویم جواب نحویانو یو اجماع کړی دا چې هر ځای کې به مونږه جمله نکره غنو خو چې د لفظ د الله د لپاره صفت راشي بیا به معرفه غنو. نو دلته دا تعالی صفت دې کته چې جمله من حيث الجمله نکره وي نو موږ دا خاصه د لفظ د الله دا خاصه لکه تاسو ته هدایت النحو کافیه شر جامع کې راشي وقالو یا الله خاصه وقالو قانون دا دی چې کوم اسم معرف بالله منو پاغه چې یا حرف ندا داخلين او لفظ د ایو او ایتو براوړي لفظ د ایو د لپاره چې توالید آلتين او تعریف او زیر نشي یا حرف ندا معرفه او الافلام معرفه یو بل سره پیوست نه راولي. نو یا ایها الناس کې ګوره الناس کې الافلام شته او یا نشته نو ایها راوړ کړه نو یا ایتها النفس النفس مؤنث ته فکر دې کنه او الافلام پښته ده نو موږ ایتو لفظ په من کې راول کړه دا ولې چې فرق راشي یا حرف هم معرفه ده او الافلام هم معرفه ده. لیکن عمدہ سوال وارد ده په یا الله کې یا حرف ندا ده والله کې الافلام ده په کار ده چلتم
اجتماع د آلتین رانشي نو الته نحویان جواب کوي چې وقالو یالله خاصه دا تخصیص د لفظ د الله د چې سره د دین الف لام په داخل وي نو بیا هم په حرف ندا راځي نو دغه رنګ دلته تعالی چې دا جمله من حيث الجمله نکره وي خو چې صفت د لفظ د الله راشي د دې پورې خاص ده دا معرفه وي دا جمله معرفه ګرځي هر ځای کې باندې کېره وي خو چې په لفظ د الله لپاره صفت راشي دا بسوي معرفه وي نور څه پکې وي مولانا دا پاتې شو خازما کتاب کې خو نشته کنه دا په کار رچی على ثلاثه اقسام بس دې کې منور څه زیادت نه کوي خدا وخاتمتين ببعتف کې په مقدمتين باندې وای شوي په خبره او نو اما المقدمه عمل په دې سٹارټ ده بس دا حیوانات بند کړي